اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د سید شریف د مشران راغلیو نن ډي سي صاحب له راغلیو د دې شکایت سره راغلیو چې هلته کې په درنګونو کې خلکو کار کو او هلته کې د مونږ ونې او بوټي خرابېږي او چا پکې په د آبادۍ کوشش کوي خلک. نو په هغه سلسله کې زمونږ د مشران راغلیو ډي سي صاحب له، خو ډي سي صاحب نشته دی. نو زمونږ د مشران بیا میلاو شو د ډي سي صاحب سره. نو د خپلو مشرانو نه خبر اورو چې د ډي سي صاحب ورته څه ووې. حاجي بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د سید شریف مرکزي کونسل مشران د امیر محمد صاحب په سربراهۍ کې د ډي سي صاحب سره ملاقات ته راغلي او یو ایشو په مقبره باندې چې دا د ډېر وخت نه دا مسله روانه ده. په دې باندې موږ د انتظامي مشکور یو چې دوی 145 لګولې ده. په د 145 خلاف ورزیانې داسې پټ په پټه کېږي چې هغه کله د شپې کله د ورځې داسې موږ ته اطلاعات نه ځي. خو چونکې سید شریف مرکزي کونسل مشران دې انتظامیه منع کړي چې تاسو به په خپله باندې چې څه داسې څوک مداخلت کوي تاسو به د مقبرې ته خپله نه ځئ. نو لهذا نن بیا موږ دا یو کمپلینټ راوړی وو. نو ډي صاحب خو زموږ الله پاک په عزت لري، زموږ ډېر سپورټ کوي. نن موږ د هغه په ځای باندې ډي سي صاحب ناست وو، نو هغه سره موږ ملاقات وکړو او هغه ته موږ دا کمپلینټ ورکړو چې په مقبره کې دا نمونه دغه کېږي، تاسو په دې سلسله کې خپل سره قانوني ایکشن واخلئ. نو د هغه هم ډېر زیات مشکور وو، ډېر زموږ عزت یې وکړو او ټلیفون یې وکړو ایس پي صاحب ته او چې په دې باندې مته چې نظر ساتي او د دې وجې نه نظر ساتي چې یاره دا یو متنازعه علاقه ده او 44 کې لګېدلې ده د سید شریف د قوم ته یو اهم مطالبه ده د دې مقبرې چې څه خون خرابه په دې کې ونه شي. دا د هغه الفاظو ایس پي صاحب ته ټلیفون وکړو چې یاره په دې کې مزید مداخلت داسې په نوټس کې رانه شي او په دې باندې خامخا پولیس دې هر وخت نظر ساتي. یو ځل بیا موږ ډېر زیات مشکور یو او انشاءالله تعالی د سید شریف مقبره چې کوم دا ډېر ژر به په دې باندې د سیکشن 4 باره کې موږ تپوس وکړو، هغه هم په پروسس کې ده، پېښور نه ده. حکیم صاحب په دې کې د فنډ دغه کوي، دا ډیلې کوي. نو هغه ته خواست کوو چې په دې کې د فنډ د ریلیز ضروري چې دا مسله په فنډ د فنډ نه حل شي. نو ادروایز دا معامله ډېره زیاته ګمبیر طرف ته روانه ده. هسې هم یو ډېره سنګینه معامله روانه ده او چې څومره مته چې دا کېږي او دا کېږي موږ ته دې مسایل کېږي او ټول مطلب دا چې دا خلک هلته مداخلت کوي، مختلف خلک